سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه او مهمه خبرونو ته ښه راغلاست. شمالي وزیرستان کې جګړه، 22 پاکستاني پوځیانو ته مرګ ژوبله واوښته. د شمالي وزیرستان د میرالي په خودي کلي کې د پاکستاني پوځیانو پر پوستي موټر بم برید کې د لومړنیو معلوماتو پر اساس پاکستاني عسکر هلاک شوي او 15 تنه ټپیان دي. له پیښې وروسته په ساحه کې د ډزو غږونه اورېدل شوي چې وروسته ساحې ته مرستندویه ځواکونه روان شوي، خو دغه مرستندویه کاروان هم له کمین سره مخ شوی دی. دا لومړني معلومات دي او ښایي په تلفاتو کې تغیرات راشي. د یادو بریدونو مسؤلیت تحریک طالبان پاکستان منلی او وايي لسګونه پاکستاني پوځیان یې وژلي. ملا یعقوب به پاکستان سره د خبرو مشري کوي. په افغانستان کې د افغان حکومت TV سرچینې BBC ته ویلي چې د دفاع وزیر به په قطر کې له پاکستان سره د خبرو لپاره د افغان پلاوي مشري وکړي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف ویلي چې له قطر په دې برخه کې د منځګړیتوب غوښتنه کړې او په وینا دوی خبرو ته چمتو دي. د افغانستان او پاکستان ترمنځ تر تازه ترینګلتیا او نښتو وروسته دواړه هیوادونو ته 4 ساعته لنډمهاله اوربند سالا شول او معلومه نه ده چې وبه غځول شي او کنه. د افغان حکومت سرچینې وایي که پاکستان بیا د کوم برید هڅه وکړي نو له پخوا به له سخت ځواب سره مخ شي. مولانا وای پاکستان ور د جګړې توان نه لري. د پاکستان د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن د پنځشنبه په ورځ په دیره اسماعیل خان کې یوې غونډې ته د وینا پر مهال افغانستان سره د زیاتیدونکو تاوتریخوالي په اړه اندېښنه څرګنده کړې او ویل پاکستان ور د جګړې توان نه لري. هغه زیاته کړې نیابتي جګړې باید پای ته ورسیږي او دواړه ښکیل اړخونه د جګړې او د دښمنۍ ژبه پرېږدي، ځکه د هغه په وینا د افغانستان او پاکستان ترمنځ شخړه نه د پاکستان په ګټه ده او نه هم د افغانستان په ګټه. مولانا فضل الرحمن په خپلو خبرو کې د پاکستان پر داخلي او بهرني سیاستونو هم سختې نیوکې وکړې او ویل زموږ سیاستونو پاکستان په سیمه کې یوازې کړی، د چین باور کم شوی او هیواد د سیاسي یوازیتوب لور ته روان دی. هغه زیاته کړه موږ له هند سره دښمني لرو، له افغانستان سره ښکیل یو او له ایران سره هم اختلافات لرو، نو چیرې دی هغه بهرنی سیاست چې د سولې، بقا او خپلواکۍ پر بنسټ ولاړ وي. د سپین بولدک چمن دروازه په لنډمهالي ډول پرانیستل شوه. د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون خبر ورکړی چې د سپین بولدک دروازه د لنډې مودې لپاره د افغان کډوالو د بیرته ستنېدو لپاره پرانیستل شوه. که څه هم په دې اړه ډېر جزئیات نه دي ورکړل شوي، خو وړاندې د یادې دروازې د خلاصېدو په اړه خبر ورکړل شوی و. پاکستان تر دې وړاندې هم د دوشنبې په ورځ په چمن کې د سلګونه بې اسناده افغان کډوالو د بیرته ستنولو لپاره د سپین بولدک چمن دروازه د لنډې مودې لپاره پرانیستې وه. پاکستاني لوري لا تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. د پاکستان هوایي بریدونو له امله زرګونه کورنۍ بې ځایه شوي. کندهار کې پیښو ته د رسېدنې رئیس عبدالسلام عمري تلونیسته وایي چې د افغان پولیسو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ د جګړې له امله سپین بولدک کې 20,000 کورنۍ بې ځایه شوي دي. د نوموړي په خبره دغه کورنۍ د پاکستان د ړندو بمبارۍ له امله بې ځایه شوي دي. عبدالسلام عمري زیاتوي چې جګړه کې 30 کورونه په بشپړ ډول او 50 نور بیا په نیمه بشپړ ډول ویجاړ شوي او ترڅنګ 80 هټۍ ویجاړې او 10 د موټرو پلورنځي هم زیانمن شوي دي. چین وايي پاکستان او افغانستان باید دوامداره اوربند عملي کړي. د چین بهرنی چارو وزارت د پاکستان او افغانستان ترمنځ د لنډمهاله اوربند او د خبرو له لارې د ستونزې حل ته د دواړو هیوادونو د چمتووالي هرکلی او ملاتړ کړی. چین له دواړو هیوادونو غوښتي چې له زغم څخه کار واخلي، بشپړ او دوامدار اوربند عملي کړي. د چین د بهرنی چارو وزارت ویان لینجیان په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د خبرو له لارې د ستونزې حل د دواړو خواو په ګټه دی او د سیمې د سولې او ثبات لپاره هم ګټور ګڼل کیږي. نوموړي پاکستان او افغانستان یو د بل ګاونډیان او د چین ملګري یاد کړي او ټینګار کړی چې چین به د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د ښه والي لپاره خپلو رغنده هڅو ته دوام ورکړي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د کابل او اسلام آباد ترمنځ د لنډمهالي اوربند هرکلی کړی او د جګړې پای ته رسولو لپاره د دواړو خواو ترمنځ د خبرو پر اړتیا ټینګار کړی دی. د دغه وزارت ویان اسماعیل بقایي د افغانستان او پاکستان ملي حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ته پر متقابل احترام په ټینګار سره زیاته کړې ایران چمتو دی چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د ترینګلتیاو د کمولو په برخه کې همکاري وکړي. نوموړي دغه راز د افغانستان
نوموړي دغه راز د افغانستان او پاکستان په جګړه کې د ملکیانو پر مرګ ژوبلې اندېښنه څرګنده کړې او د ترهګرۍ د له منځه وړلو لپاره د څو اړخیزو او سیمه ییزو همکاریو په ګډون د اغېزناک اقدام پر اړتیا ټینګار کړی دی. اسرائیل او حماس یو بل د اوربند په نقضولو تورن کړي دي. د دواړو خواو له لوري د اوربند د نقضولو ادعا وروسته له هغه وشوې چې د حماس لخوا د یرغمل شویو اسرائیلیانو د جسدونو سپارلو لړۍ وځنډېده. اسرائیل وایي حماس تر اوسه یوازې 10 جسدونه ورسپارلي او پاتې 19 یې نه دي ورکړي. حماس بیا وایي چې ډېری جسدونه د کنډوالو لاندې دي او د راایستلو لپاره پرمختللو وسایلو ته اړتیا ده. اخوا حماس اسرائیل د اوربند په نقضولو تورن کړي او ویلي دي چې د اسرائیلي ځواکونو د ډزو له امله 40 فلسطینیان وژل شوي دي. سعودي عربستان له امریکا سره د دفاعي تړون په لټه کې دی. فاینانشل ټایمز ورځپاڼه د باخبره سرچینو په حواله راپور ورکړ چې سعودي عربستان د ټرمپ ادارې سره د امریکا او قطر ترمنځ د وروستۍ هوکړې په څیر د یو دفاعي تړون لپاره په خبرو اترو بوخت دی. د راپور له مخې ریاض هیله لري چې دغه دفاعي تړون به سپینې ماڼۍ ته د سعودي ولیعهد د سفر پر مهال وروستی شي. ټرمپ په دې وروستیو کې یو اجرایي فرمان لاسلیک کړ چې پکې ویل شوي چې متحده ایالات به پر قطر د هر ډول برید په صورت کې د پوځي اقدام سربیره ټولې مناسبې قانوني لارې وکاروي. ایران افغانانو ته 200,000 کاري ویزې ورکوي. د کډوالو بیرته راستنېدونکو چارو وزیر مولوي عبدالکبیر په کابل کې د ایران له سفیر او د سویلي اسیا لپاره د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت له مسؤل رضا بهرامي سره لیدلي دي. دغه وزارت وایي د ناستې پر مهال نوموړي ژمنه کړې چې هیواد افغانانو ته 200,000 کاري ویزې ورکوي. د یاد وزارت په خبرپاڼه کې د بهرامي په حواله لیکل شوی چې هیواد د افغان کډوالو په تړاو له طالبانو سره خبرو ته ژمن دی او مسلکي افغان کارګرو ته به 200,000 ویزې هم ورکړي. د نوموړي په حواله زیاته شوې چې د افغانستان او ایران ترمنځ د سوداګرۍ کچه هم تر پخوا ډیره ښه شوې ده. مولوي عبدالکبیر له دغو ایراني چارواکو نه غوښتي چې هیواد به له افغان کډوالو سره له نرمۍ کار واخلي او په جبري توګه د هغوی له ستنېدو ډډه وکړي. افغان وزیر ویلي ایران باید د افغان کډوالو د شتمنیو د خوندیتوب په تړاو هم لازم اقدام وکړي. ټرمپ له پوتین سره خبرې کړې. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ په خپلې ټولنیزې شبکې تروټ لیکلي چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین سره اوږدې ټلیفوني خبرې کړې دي. نوموړي ویلي په دغو خبرو کې د اوکراین جګړې پای ته رسول عمده برخه وه او سمدستي به یو تخنیکي ټیم په لوړه کچه د همدې مسلې په اړه خبرو ته دوام ورکړي. ټرمپ ویلي دی به مخامخ له پوتین سره په پودکاسټ یا هنګري کې هم وګوري او هڅه کوي د اوکراین دا وحشتناکه جګړه نوره پای ته ورسوي. ټاکل شوی سبا د اوکراین ولسمشر زیلینسکي هم له ډونالډ ټرمپ سره په سپینه ماڼۍ کې وویني.